مولانا ملا حسین واعظ کاشفی په نهم کرم کې په هرات کې یو ستر بزرګ بلل کیده. د هغه مقبره د هرات ولایت په سویل ختیځه سیمه کې موقعیت لري چې د موسمي تغیراتو او د حکومت د نه پاملرنې له امله یې ځینې برخې تخریب شوي دي. د دغه ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي کاشفی مقبره به د یو کال په اوږدو کې د 310,000 امریکایي ډالرو په لګښت بیا ځلې ترمیم او ورغول شي. و شما همونطور که میدانین که مولانا حسین واعظ کاشفی یکی از جمله شخصیت های بزرگ جهان اسلام هست، در قرن نهم در عهد تیموریان یکی از جمله بزرگترین شخصیت های دایره المعارفی عصر خود هست که به علوم مختلفه دسترسی داره، یک ریاضیدان، یک مفسر، یک ستاره شناس، یک شاعر، یک عارف. دا په داسې حال کې ده چې د هرات د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین د تاریخي آباداتو د رغونې په پار د لازمې بودیجې د نشتون یاده کوي. په ورته وخت کې د یاد ولایت ولایتي اداره ډاډ ورکوي چې د تاریخي آباداتو د رغونې په موخه به د لازمې بودیجې د پیدا کېدو لټه وکړي. متعهد به یې هستیم کې بناهای تاریخي ما را پس زنده کنیم، امو حیثیت و هیبت و صلابت و ارزشی که شهر داشته، شهر ما و شما، شهر هرات ما و شما پس زنده شوه و از تخریبش جلوگیری بشوه. د اطلاعات او فرهنګ وزارت لخوا د تاریخي ځایونو ساتنې لپاره د سرګند لید نشټوالی د دې ولایت اوسیدونکي او فرهنګیان اندېښمن کړي دي. د هرات ولایت فرهنګیان بیا د تاریخي ځایونو ساتنه او رغونه مهم او اړین کار بولي. رمات بنای تاریخی یک امر بسیار مهم هست که ای بر رشد میراث فرهنگی بسیار مؤثر هست و مؤثر می باشد و ای بر رشد صنعت گردشگری بسیار مؤثر بوده که همچون بناها باید بیشتر مرمت بشه. دا محل په هرات ولایت کې له 1900 ډیر تاریخي ځایونه شتون لري او له همدې کبله دغه ولایت د تاریخي ځایونو د شتون له کبله په تاریخي ښار مشهور دی.